د چارسدی سیاسی او سماجی شخصیت ظهور احمد ظریف خیل وای چې حکومت ته پکار دی چې د ډینګي د مخنیوي د پاره ګامونه پورته کړي. ظهور احمد ظریف خیل منوم دی او نن چونګې د پروګرام کتاب سره غلی دی. پروګرام حواله سره بدوي ما چې ډیسټریکټ انټرست ګروپ ډی جی ګروپ ممبر یم. نن دا پروګرام چې دین دا سی پی ڈی آئی او سایبان ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن هغه په تعاون سره دا منعقد شو. دا اصل کې چې ټول پاکستان کې خصوصا خیبر پختونخوا کې یو ایشو نن سبا روچته شوې ده چې د هغې حواله سره موږ نن دا پروګرام وو. هغه د ډینګي چې نن سبا زموږ په دې صوبه کې د ډینګي دا وبا چې دا ډېر زیاته شوې ده او ډېر خلک دغه نه متاثره شوي دي. تقریبا 3000 خلک دا رجسٹرډ دي. تقریبا زما په خیال 30+ دا دینا لکه مرگ شوی دی دینا او ډیر خلک اوس هم دینا متاثر دی او په مزه مزه نور هم خلک په دینا متاثر کیږي لګیا دی. نه صرف دا چې حکومت لدا پکا دی چې دی ریمیډیزو کی دی روک تھامو کی بلکې وسره وسره عوام هم سره ذمہ داری جوړیږي چې هغه د روک تھام لپاره خپل کوششونه وکړي. لکه اوبه نو درې دل او دا داسې عجیبه ماشه چې دا صفا اوبو کې پای صفا اوبو کې دا ګنده اوبو کې یا نالو کې یا ډنډونو کې نه پای. دویمه خبر دا چې دا ډېر لږ اوبو کې هم پای لکه 5 cc اوبو چې کم ځای کې ولاړې وي لکه دا ډېر زیاتې لږ اوبه دي. په یو سرنج کې دا اوبه راځي دومره اوبه هم که چېرته ولاړې دا هغې کې هم پای د دې افزایش کېږي. او نو دا د دې وجې نه کار ده چې مونږ په کور کې چې کمی اوبه وي چې هغه د هغې باندې مونږ سرک دو که چېرته لږ ډېر اوبه په ګملک کې یا په بل ځای کې ولاړې وي پکا چې هغه مونږ تویو لکه چې دې د افزایش یو دغه غټه دغه دی. دې نه علاوه حکومت هم یو غټه ذمہ داری جوړیږي لکه چې بیسک چې کومه ذمہ داری ده د خلکو عوامو چې کومه رائټس دي یا د عوامو چې کومه ذمہ داری راځي هغه په حکومت باندې راځي چې حکومت د دې د روکتھام لپاره ځکه چې هغوی سره وسایل موجود دي هغوی سره د حواله سره انفراسټرکچر سره موجود دي. لکه نو دې حواله سره یو خبره دا مخې ته راغله چې چا سده کې د ډینګي حواله سره چې کوم فنډ راغلو د ډینګي د سپرې د ډینګي د روکتھام لپاره چې کوم سپرې لپاره کوم فنډ راغلو نو دا خبره یو په میډیا باندې هم راغلې ده. سماجي او سیاسي په پروګرامونو کې هم دا خبره راغلې ده چې را د دې فنډ چې دا خورد بور شوی دی. نو آیا دا خبره واقعي داسې وي پکار دا چې د دې متعلقه حکام د دې انکویریو کې زمانو محمد عارف تی جی زیو د سایبان ډیولپمنټ آرګنایزیشن سی او ایم او سره دی واکه په چارسې کې کوم پروجیکټ دی سی پی ڈی آئی او ایف این ایف دا ګیل د پارټنر دی. دا زمونږ جی بای منتھلی میټینګ وو. بای منتھلی میټینګ کې بیا د منګا د صوبایي حکومت د هیلت ډیپارټمنټ خیبر پختونخوا نه چې کوم د چارسده کې یا په مردان کې یا په خیبر پختونخوا کې کوم د ډینګي یو وبا خور شوی دا کم سے کم موږ دا غواړو چې دا روان کال لپاره د پشکال شروع کړو مخکې حکومت دې داغه د روکتام لپاره خپل اقامت وکړي داغه لپاره وړونو کې داغه د وړونو تنظیم وشي داغه د سپریګانو تنظیم وشي کم سے کم داغه د تشخیص چې کم دغه طریقې کار دی هغه د هسپتالونو پر سره د کم نیجی هسپتالونو دی پای کې د وسره راغو شي چې یو غریب مریض داغه چې کم هغه نه کړيږي او په ټایم داغه علاج شروع کیږي. یاد دی وی چې ظهور احمد ظریف خیل مخکې دا خبره هم وکړه چې حکومت په شمول عوام له هم پکار دی چې ځان په دغه حواله پوی کړی او د محکمې صحت د چارواکو نه د ډینګي د مرز نه د بچ کېدو د پاره احتیاطي تدابیر او پوهاز تکړي. سلمان شاه، دلبر نیوز، 4 صدا.